د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخوند د ګلبهار رغنی جی پروژې پرانیس غونډه کې وویل له نړیوالو سره د اسلامي امارت تعامل مثبت دی او په نږدې راتلونکي کې به په هیواد کې د بیا رغونې د سترو پروژو د پلي کولو تر څنګ په قزاقستان کې د افغانستان سفارت او قنسلګري پرانیستل شي. ټولو صنعتکارانو او تجارانو وروڼو ته هغه که په بهر کې دي که په هر ملک کې دي دا بلنه ورکوو چې راشي په خپل ګران افغانستان کې خپل دا څه سرمایه چې لري هغه دلته په کار واچي چې دا کسب یې خپل افغانان هم په کار وخڅي هغه کم مسکینانو پر کېدان چې نن ورځ پر سړکونو ناست دي هغه ته به یو خدمت هم کېدای شي. د سوداګرۍ او پانګونې خونی رئیس وایي هیواد کې په ځانګړي ډول د افغان پانګوالو له لورې په بیلابیلو برخو کې پانګونه شوې چې ورځ تر بلې د ښه کېدو په حال کې ده او باید په کلکۍ ملاتړ وشي. هغه امتیازات چې تاسې و نورو سره باید ګزارې جوړ کړې دي د ساختماني پروژو ته یې باید خلاص کړه په طور د مثال د خامو موادو راتلل چې دي د هغو محصول په کمېدو کې موږ ارزښت غواړو او د دې د برق په تولیدو کې مثلا بعضې خلک په داسې غټو پروژو کې شپېته میلیونه او یا میلیونه ډالر سرمایه ګذاري کړي د برق په دغه کې باید زموږ سره فراهم کاري وسي. د ګلبهار رغنیزي پروژې مسولین وایي دغه پروژه باندې شاوخوا اویا میلیونه ډالره پانګونه شوې او 15,000 کسانو ته به پکې د کار زمینه برابره شي.